سلام خر اغلاس خر کلی مونږه د کابل په خر کې په افغان سیمه کې د سکریم په ګوسه کې یو دلته ډیر په ژړه پورې خاص سکریم او په ژړه پورې شریخ تاسو خپل په ژړه پورې خاص ویډیو وګورئ باندې دا وخت دی مته مو زم سره پاتې شئ
زرزراوڑا ماما زرزراوڑا ہوتا
Subscribe to the channel.